السلام علیکم گران مینوالو دا اللہ نو امید لرم چې روغ او جوړ وو یل الله پاک متلخات او آباد لرا دا اباسین یوسف جی سے بیو غزل دے د موسیقی تنور تا محترم جناب فاروق استاد کړه دے او ما سره پربا باندې زما شاگردم دے کشور دے وهاب او دا فرمایش چې کوم دے دا بابر جان دے او ټول ملګرو تا ڈالے دے والسلام یادونو خو پزړه زری زری کړم زړه می وای چې دا زړه د ځان پرې کړم په سحر کې دا جمعات په ګټ کې ناستم چه ما خام شینو تکل دمه خانه کلم که هر سمرا رانا لری لری گرزی زخو دی ادادا تا سران از دیکلم دیا دونو اباسین بدی لوکڑی کزڑے رے دو آگان در پسے ستا پوگ دو اگ دو با دو چی ہوں میں دونا تڑ ستا پوگ دو دو بادو چیوں میں دھونا کر دا گل پا پاڑوں بد شنڈو پر ہرونا تڑم دا گل پا پاڑوں او بد شنڈو پر ہرونا تڑم ستاپ اگدو اگدو بادو چیوں میں دھونا تڑم ستاپ اگدو तो बादू चीउ में दुना तड़म समा किताब के दिन फ्रता अडुना मनीस्ता दे समा किताब के दुना फ्रत अडुना मनीष्ट दे जह हमेशा व मोहब्बत खलकु जुना गटम जह हमेशा व मोहब्बत खलकु जुना गटम तगुल पबाणो औबद शुंडो पर हरुना उगदो बादो चीउ में दुना तड़म वात चीउ कड़ी ने बने ब्याए दची उकड़ी ने वने व्यायाम मातावा जस्ता पसर दखपल रकिप सर शड़ तुना तड़म जस्ता पसर दखपल रकिप सर शड़ तुना तड़म दगुल पपा
गुल पपाणू औ बद शुंडो पर हरू